बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद लरम डे स्टूडेंट चिता सुबह खैर पननी लेक्चर के बाद जता उस्तदावेम ची थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन सतवेलिशी और दा बमिंगा पर ग्राफिकल मेथड बाने संगा प्रूफ को पतेशे वीडियो की मिंगा थर्ड इक्वेशन ऑफ सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन प्रूफ करो, थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन प्रूफ करो, फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन प्रूफ करो पक्कम तरीके सरा एनालिटिकल तरीके सरा यानी इक्वेशन ऑफ मोशन प्रूफ की दल दो तरीके दी यो दे एनालिटिकल और बल दे ग्राफिकल नो नन चिकम दे पदी वीडियो के उंगा द ग्राफिकल तरीके सरा थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन प्रूफ को नो प्रूफ की दूर मख के मुक्तदा पेजंदल जरूरी ची थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन वही सता नो आगे द पार उंगा से को मैथमेटिकल फॉर्म पकार दे और आगे डेफिनेशन पकार दे दादवा बिया उंगा जो प्रूफ था नो प्रूफ था पता रहा हमारी के ग्राफिकल मेथड यानी ग्राफ बजट राकोम और ग्राफ चिकल जड राकोम न दागेर पारे से जरूरी दी डायग्राम यानी डायग्राम न बगैर से ग्राफ नशम ड्राकोले नो लड़ बशु अवल मैथमेटिकल फॉर्म था कि मैथमेटिकल स्टेटमेंट दरी सरे 2as is equal to vf square minus vi square दा मिंग सरे दे थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन उस ददी मैथमेटिकल फॉर्म ने मंग सो को दरी तारीफ बो को मंग बदा ओ पेजनो मैथमेटिकली म खो पेजन दो उस स्टेटमेंट फॉर्म की दा पेजनो आग इक्वेशन चागा मंग सर ताल्लुक शो कई द एक्सेलरेशन द डिस्टेंस फाइनल वेलोसिटी और इनिशियल वेलोसिटी पमंस के आगे तक मंग वैल्यू शू थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन equation which shows a relation between acceleration distance final velocity and time उस बलाड शु प्रूफ तरफ था को ताउस तमा वैल्यू दा प्रूफ बमिंग प कम तरीके बाने को ग्राफिकल नो ग्राफिकल तरीके मेथड बाने चले दा प्रूफ को नमने सब पकार दे डायग्राम पकार दे बोले बगैर द डायग्राम एज अ ग्राफ निशम ड्रा कोले बॉडी चदागे मेस एम दे प पॉइंट ए बाने प्रतरा और दिल तरह वेलोसिटी सरा वी आई दा फोर्स में पे अप्लाई को बॉडी द फोर्स द वजह पॉइंट ए लाड़ो पॉइंट बी था पॉइंट बी बाने द वेलोसिटी से शो वी एफ शो नो द ए न बी पूरे द सोना डिस्टेंस कवर को एस पर सोना टाइम के द ए न बी तो रसे दो पर टाइम टी के और सब के पैदाइशु एक्सेलरेशन पैदाइशु द सद वजह जकच वेलोसिटी बदल शो ओसो को रेदा मिसरा ग्राफ थे पर ग्राफ मिसरा दो फिजिकल क्वांटिटीज पमस के ताल्लुक दा की दा ग्राफ द वेलोसिटी वर्सेस टाइम पमस के रे बॉडी द पॉइंट ए न पॉइंट बी तरफ तलाड़ा उस वजह डिस्टेंस फाइंड कम दा चीज ब प्रूफ कम ओदा ब अलग प्रूफ कीगी जे सो पूरे मिसरा दा फिगर क्लोज्ड नहीं रागले नजर पॉइंट बी ने सो कम यो परपेंडिकुलर ब ड्रा कम तो मासा क्लोज फिगर जोड़ शो पर वर्टिकल वजह सवाखलम वेलोसिटी पर हॉरिजॉन्टल वजह सवाखलम टाइम बवाखलम नो उस मिंग सर सो वेलोसिटी दी द्वदी नो ओन ए पूरा सर इनिशियल वेलोसिटी और द बी ने सी पूरा मगर सरा फाइनल वेलोसिटी नो गोरा टोटल डिस्टेंस दी बॉडी सोना कवर को द ए न बी पूरे एरिया ऑफ ट्रेपेजियम नो गोरा सम ऑफ पैरेलल साइड मल्टीप्लाई बाय हाइट डिवाइड बाय 2 दा वो फार्मूला बता जो खपल जहन की याद साथे नो सम ऑफ पैरेलल साइड दी फिगर तो गोरे पैरेलल साइड ता उसरा कम योदी पदे क्लोज फिगर की यो दे ओ ए और बल्दी बी सी दा द्वारा यो बल्दी सिरी बिल्कुल मखामख थी पैरेलल आगे दे जे पमस के डिस्टेंस सही अगर ने सेवा की न कमीगी यो शांति रवानी दा से नो दा द्वारा लाइन यो बल्ते बिल्कुल पैरेलल दी सम ऑफ पैरेलल साइड दा द्वारा साइड नो प्लस कॉम मल्टीप्लाई बाय हाइट यानी आग लाइन चा गदे पैरेलल साइड सर 90 डिग्री एंगल जुड़ गोर दा लाइन ओ सी या डेल्टा दा ओ सी च कम दे ओ ए सरा और बी सी सर कम एंगल जुड़ी 90 डिग्री नो दे दम गसवेल जो हाइट नो ओगोरे पैरेलल साइड मा सर सिरी यो ओ ए दे और बल बी सी दे और द सम ने ओ ए प्लस बी सी डिवाइड बाय 2 और हाइट चिकम दे अगम सर से दे अगम सर दे ओ सी ओज बद फिगर ना द ओ ए द बी सी और द ओ सी पमंस पजेबाने बा वैल्यूज पुट कॉम नो कम सी च हॉरिजॉन्टल लाइन बानी अल द बज टाइम पुट कॉम चिकम प वर्टिकल बानी अल द बज सपोर्ट कॉम वेलोसिटी नो ओ ए चिकम दे पदे बज वेलोसिटी पुट कॉम दामिंग सर सर आगे वेलोसिटी गोरे वेलोसिटी मासर आगे BC वर्टिकल बाने दे दलतम्मा वेलोसिटी लिखला OC पर हॉरिजॉन्टल दे मतलब बस लिखम टाइम बली कम उस दो वेलोसिटी दी नो यो बोली कम इनिशियल VI OA चकम दे VI बराबर दा और डबल चकम दी BC मिंग सरा सब बराबर दे द फाइनल वेलोसिटी बराबर दे हा उस मिंग प्रूफ को दा इक्वेशन नो आया पदी के टाइम शती निश्ती नो पदी इक्वेशन न बसकोम दा टीज खत्मोम नो संग खत्मोम ददी पदे बजे कीमत पुटकोम नो आगा कीमत बजे रकम जन रोकागम द फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन ना नो फ्रॉम फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन vf is equal to vi plus at दा vi बदे बल साइड तरावड़म ददी साइन दल दे प्लस चली बल साइड तरावड़म सब शी माइनस मशीन नो vi vf minus vi
इज इक्वल टू 18. اوس مال د څه قیمت پکار دی د ټي قیمت پکار دا ا به ختموم څنګه به ختميږي ډیوایډینګ بوث ساید بای ا دا دوړه کټ شو ما سره ټي قیمت راغې اوس دا ټي قیمت براوالم او د ټي په ځای به په اکویشن 1 کې پټ کم دا ګوره ټي په ځای مې دلته پټ کو نو ګوره نیومریټر سره ملټیپلای شي ډینامینیټر سره برنی سره ملټیپلای شي لانینی سره ملټیپلای شي نو وی آی پلس وی اف انټو وی اف ماینس وی آی ډیوایډ بای 2a. اوس دلته به زه تھرډ اکویشن سبا کوم تھرډ فارمولا به یوز کوم تھرډ فارمولا a plus b into a minus b equal to a square minus b خو هغې لپاره به څه کومه دلته وي اف مخکې دی دلته وي اف وروستو دی زه به دا لومړنی ټرم چې کوم دی مخکې وروستو کوم ارینج به کوم ترتیب به وله ورکړم نو وي اف پلس وي آی انټو وي اف ماینس وي آی کراس ملټیپلیکیشن به وکړم نو دا 1 به دې سره ملټیپلای شي 2a به اس سره ملټیپلای شي اوس دا موږ سره فارمولا ده a plus b into a minus b a square minus b square دا فارمولا ده a square minus b square is equal to a plus b into a minus b چې کله دوه نمبر ټرمونه یو شان دي یو کې پلس وي بلکې ماینس وي نو موږ څه کوو د هغې په ځای څه ولیکو وي اف سکویر ماینس وي آی سکویر دا موږ سره راغی تھرډ اکویشن آف موشن. نو ډیر سټوډنټس په ننني لیکچر کې چې موږ څه زده کړل تھرډ اکویشن آف موشن ډیریویشن یې زده کړو چې دا به موږ څنګه ډیرایو کوو او دا کم میتھډ باندې به ډیرایو کوو نو امید لرم چې ننني ویډیو به چې کم دی تاسو ضرور خوښه کې. شکریہ. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید لرم ډیر سټوډنټ چې تاسو به خیر په ننني لیکچر کې به زه تاسو ته دا وایم چې تھرډ اکویشن آف موشن څه ته ویلی شي او دا به موږ په ګرافیکل میتھډ باندې څنګه پروف کوو. په تیر شوي ویډیو کې موږ سیکنډ اکویشن آف موشن پروف کړو تھرډ اکویشن آف موشن پروف کړو فرست اکویشن آف موشن پروف کړو په کم طریقې سره انالیټیکل طریقې سره یعنی اکویشن آف موشن پروف کېدل دوه طریقې دي یو د انالیټیکل او بل د ګرافیکل. نو نن چې کوم دی په دې ویډیو کې موږ د ګرافیکل طریقې سره تھرډ اکویشن آف موشن پروف کوو. نو پروف کېدو نه مخکې موږ ته دا پیژندل ضروري چې تھرډ اکویشن آف موشن وایي څه ته نو هغې دپاره موږ څه کوو میتھمیټیکل فارم پکار دی او د هغې ډیفینیشن پکار دی دا دوه بیا به موږ ځو پروف ته. نو پروف تاسو ته پته دلته ما لیکلي ګرافیکل میتھډ یعنی ګراف به زه ډرا کوم او ګراف چې کله زه ډرا کوم نو د هغې لپاره څه ضروري دي ډایګرام یعنی ډایګرام نه بغیر زه ګراف نشم ډرا کولی. نو لاړ به شو اول میتھمیټیکل فارم ته چې میتھمیټیکل سټیټمنټ د دې سره 2as is equal to vf square minus vi square دا موږ سره د تھرډ اکویشن آف موشن. اوس د دې میتھمیټیکل فارم نه موږ څه کوو د دې تعریف به وکړو موږ به دا وپېژنو میتھمیټیکلی مو وپېژندو اوس به سټیټمنټ فارم کې دا وپېژنو هغه اکویشن چې هغه موږ سره تعلق شو کوي د ایکسلریشن د ډسټنس فائنل ویلاسټي اور انیشیل ویلاسټي په منځ کې هغې ته موږ ویلی شو تھرډ اکویشن آف موشن equation which shows a relation between acceleration distance final velocity and time. اوس بلاړ شو پروف طرف ته خو تاسو ته ما ویلو چې دا پروف به موږ په کومه طریقه باندې کوو ګرافیکل. نو ګرافیکل طریقه میتھډ باندې چې کله دا پروف کوو نو موږ څه پکار دی ډایګرام پکار دی ولې بغیر د ډایګرام زه ګراف نشم ډرا کولی. باډي چې د هغې میس ایم دی په پوینټ ا باندې پرته را او دلته د ویلاسټي سره وی آی دا فورس مې پې اپلای کو باډي د فورس د وجې د پوینټ ا نه لاړو پوینټ بي ته په پوینټ بي باندې د ویلاسټي څه شو وی اف شو نو د ا نه بي پورې د څونه ډسټنس کور کو اس په څونه ټایم کې د ا نه بي ته ورسېدو په ټایم ټي کې او څه پکې پیدا شو ایکسلریشن پیدا شو د څه د وجې ځکه چې ویلاسټي بدله شوه. اوس وګورئ دا موږ سره ګراف دی په ګراف موږ سره دو فزیکل کوانټیټیز په منځ کې تعلق دا کوي دا ګراف د ویلاسټي ورسس ټایم په منځ کې دی باډي د پوینټ ا نه پوینټ بي طرف ته لاړه اوس به زه ډسټنس فایډ کوم دا چیز به پروف کوم او دا به هله پروف کېږي چې څو پورې موږ سره دا فګر کلوزډ نه راغلی نو زه به د پوینټ بي نه څو کوم یو پرپینډیکولر به ډرا کړم نو ما سره کلوز فګر جوړ شو په ورټیکل به زه څه واخلم ویلاسټي په هاریزنټل به زه څه واخلم ټایم به واخلم. نو اوس موږ سره څو ویلاسټي دي دوه دي نو او نه ا پورې سره انیشیل ویلاسټي او د بي نه سی پورې موږ سره فائنل ویلاسټي. نو ګوره ټوټل ډسټنس دی باډي څونه کور کو د ا نه بي پورې ایریا اف ټریپیزیم نو ګوره سم اف پیرالل ساید ملټیپلای بای هایټ ډیوایډ بای 2 دا به فارموله به تاسو خپل ذهن کې یاد ساتئ. نو سم اف پیرالل ساید دی فګر تو ګوره پیرالل ساید تاسو سره کم یو دی په دې کلوز فګر کې یو دی او ا او بل دی بي سي دا دواړه یو بل سری بالکل مخامخ دي پیرالل هغې ته شي په منځ کې ډسټنس صحیح
هغه نه سیوا کیږي نه کمیږي یو شانتي رواني داسې نو دا دواړه لاینونه یو بل ته بالکل پیرالل دي سم اف پیرالل سایډ دا دواړه سایډونه ز پلس کوم ملټیپلای بای هایټ یعنی هغه لاین چې هغه د پیرالل سایډ سره 90 ډیګري انګل جوړ ګور دا لاین او سی یا دلتا دا او سی چې کم دی د او ای سره او بی سی سره کم انګل جوړي 90 ډیګري نو دې موږ سویل شو هایټ نو وګوره پیرالل سایډ ما سره سری یو او ای دی او بل بی سی دی और the sum ने OA plus BC divided by 2 और height چې کوم دی هغه موږ سره دی هغه موږ سره دی OC اوس به د فګر نه د OA د BC او د OC په منځ په ځای باندې با ویلیوز پټ کوم نو کم سیس چې په هاریزنټل لاین باندې الته به ټایم پټ کوم چې کم په ورټیکل باندې الته به سپورټ کوم ویلاسټي نو OA چې کم دی په دې به ویلاسټي پټ کوم دا موږ سره راغی ویلاسټي ګوره ویلاسټي ما سره راغی BC ورټیکل باندې دی دلته ما ویلاسټي ولیکلا OC په هاریزنټل دی دلته بس لیکم ټایم به لیکم اوس دو ویلاسټي دی نو یو به لیکم انیشل VI OA چې کوم دی VI برابر ده او دا بل چې کوم دی BC موږ سره د څه برابر دی د فائنل ویلاسټي برابر دی ها اوس موږ به پروف کوو دا اکویشن نو آیا په دې کې ټایم شته نشته نو په دې اکویشن نو بس کوم دا ټی ز ختموم نو څنګه ختموم د دې په ځای به قیمت پټ کوم نو هغه قیمت به زره کم ځای نه روکاګم د فرست اکویشن اف موشن نو فرام فرست اکویشن اف موشن VF = VI + AT دا VI به بل سایډ ته راوړم د دې ساين دلته پلس چې بل سایډ ته راوړم څه بشي ماینس بشي نو VF minus VI is equal to 18 اوس مال د څه قیمت پکار دی د ټی قیمت پکار دا ا به ختموم څنګه به ختميږي ډیوایډینګ بوث ساید بای ا دا دوه کټ شو ما سره ټی قیمت راغې اوس دا ټی قیمت راوالم او د ټی په ځای به په اکویشن 1 کې پټ کم دا ګوره ټی په ځای مې دلته پټ کو نو ګوره نیومریټر سره ملټیپلای شي ډینامینیټر به ډینامینیټر سره برنی به برنی سره ملټیپلای شي لاننی به لاننی سره ملټیپلای شي نو VI + VF * VF - VI divided by 2a اوس دلته به تھرڈ اکویشن سبا کوم تھرڈ فارمولا به یوز کوم تھرڈ فارمولا a + b * a - b = a² - b خو هغه لپاره بس کوم دلته VF مخکې دلته VF رستو رې زبردالو مری ټایم چې کم دی مخکې رستو کوم ارینج به کوم ترتیب بوله ورکم نو VF + VI * VF - VI کراس ملټیپلیکیشن وکم نو دا 1 به سره ملټیپلای شي 2a به s سره ملټیپلای شي اوس دا موږ سره فارمولا دا a + b * a - b a² - b² دا فارمولا دا a² - b² = a + b into a minus b چې کله د نمبر ټرمونه یو شان دي یو کې پلس ای بلکې ماینس ای نو موږ څه کوو دا غي په ځای سره کوو VF² - VI² دا موږ سره راغی تھرڈ اکویشن اف موشن نو ډیر سټوډنټس په نننی لیکچر کې چې موږ سیز د کړل تھرڈ اکویشن اف موشن ډیریویشن موږ د کوچ دا موږ څنګه ډیرایو کوو او دا کم میتھډ باندې به ډیرایو کوو نو امید لرم چې نننی ویډیو به کم دی تاسو ضرور خوښه کې شکریہ